بایجان اوس په زوم په غش باندې غش کې درې کسان کار کوي امیر رهبر او متکلم تاسو متکلم شولم تاسو رهبر شو تاسو برته کورونه خای او دا زمونږ امیر شو د امیر اطاعت خیال بساتو ځکه چې امیر د جماعت جوړ ساتي او خلاصته بزو د درېمې کلمې ذکر بکو او پسې کې چې راځو استغفار وایو ځکه چې دا زمونږ د انبیاو عمل دی که څه غلطي رانه شوي الله تعالی ته استغفار ډېر زیات خوښي نو څه کو ورځو بالکل سره سره السلام علیکم بھائی جان السلام علیکم خبای جان زمونږه ملاقات د دین نسبت سره وشولو او الحمدلله الله تعالی موږ مسلمانان پیدا کړیو او بیا حضور صلی الله علیه وسلم امت کې پیدا کړیو او بیا دا عظیم کلمه په نصیب کړل چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه چې موږ ویله نو موږ الله تعالی سره وعده وکړه چې الله ستاسو حکمونه ومنو او د حضور صلی الله علیه وسلم تور طریقې باندې به ژوندۍ تیرو دا به زمونږ ژوندۍ کې څنګه راځي بلکې د ټول عالم انسانيت ژوندۍ کې څنګه راځي نو دا غواړي خواري مهنت د دې خواري مهنت د پاره وسم جماعت کې خبره کیږي لګیا ده او د مازیګر مونږ نه بعد هم خبره کیږي نو که تاسو راځه وس نغدړې نو الله تعالی به ډېر اجر درکړي یاره جی نغ بلار شم زما هو بل سکار نشته جزاک الله ډېر مهرباني راځي امیر صاحب دا زمونږ د کلی ملک ته راځي چې دې تم دعوت ورکړي دیتم دعوت ورکوم جی ملک صاحب یو دو منټه مونږ ترا کې جی السلام علیکم وعلیکم السلام په جان دا سمورداري دي ځان سره راوستي دا د خو بو زه راځل څو خبرې در لکه ورشه دی خو اول خدای را ته وای ته یسو او دویما دا زه د دې کلی ملک یم دا سپیز شوق نه ساتم ته ویلو ولا سوکي دا څوک ناشته امیر صاحب دا د کلی ملک دی راځه چې دا وتور کو کنه یار نه امیر صاحب دله دا وتور نه کی دی خو ډیر غصناک دی مو ورته تیز دعوت ورکولو امیر صاحب ډیر بی عزت کو اغم د سپی بسره د تور نشي خا تاسو دا څه وکړي تاسو جمعه ته ورشي او زه درځم زه السلام علیکم امیر صاحب تاسو ته ما ویل چې هغه ته دعوت مو ورکوي هغه نه راځي دا ورته سو دومره ورغی او رانه غو زمونږ د تبلیغ والا کار دا دی دعوت ورکول خلک د الله او د رسول خبرول او خلک د غلط کارونو منې کول او خو کارون ترابلل دا تبلیغ اصول دی دا تبلیغ میشن دی نو زه ورغه مغه سره ما ملاقات وشو هغه ویل زه 5 منټ کې راځم نو اوس هغه راځي نه راځي دا د الله خوښه ده السلام علیکم والاسلام ديني ومحمد السلام عليكم ملك سيف وعليكم السلام ملك سيف څنګه یې ستاسو خلې جی شکر دې خایم ملک سیب دا سپیم ډیر مزیدار دی خا خولې دی او ډیر مزیدار دی او دا هم ته پاکستانی نه کړی یار ما په خیال دا جرمن شپړ دی نه جی نه دا جرمن شپړ نه دی دی تا بلجیم شپړ وای دا بهر ملک نه امپورټ کیږي خا به زما خو ډیر خوښ شو او ډیر مزیدار سپی دی او ماشاءالله تاسو پرسنل سره ډیر مزه کیدا خا یاره جی امیر صاحب کستا سو اجازه ته زه یو ورکوټ شان خبره کوم یو دوه هوګا دا سی کار دی امیر صاحب ستاسو نمخ کستا سو جمعات نه یو کس راغلو صحیح اغه زما او زما سپی ډیر زیاته عزت یو کا او زه ستاسو خبرو نه ډیر زیات امپریس شوم او ډیر خوشاله شوم ستاسو پراتلو باندې زم ډیر خوشاله شوم چې تاسو سره زما ملاقات وشو او ستاسو مسجد زمو جمعات راغله دی نو ډیر مزه بو کې تاسو موږ سره لاړ شئ او الله د الله او رسول خبره ووره لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا
السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه بجن؟ خیر ملک صاحب خپنه شي غوړه خبرې لګی تیز شي. نه جی نه تاسو خبره غلطه نه و. تاسو خبره مکمل ټیک و. خدا سي چل لګا نه تاسو خبره انداز غلطو. زه صحیح ده بس بهر حال تاسو را ل ماشاءالله. ماشاءالله ملک صاحب تاسو هجومه تراغې او دا ټول مګری تیار دي سروزی لا. نو تاسو موږ سره نغد نه ان شاء الله ډیر مزه بو. امیر صاحب ان شاء الله زما نغد سروزه ولیکا. او که خیر وي ان شاء الله سلور میاشت اراده مې مولیک. ماشاءالله ماشاءالله الله دې قبول کړي. Yeah.